ګرانو کتونکو، ګلپاڼه چې خپل نوم یې د ام نه راځي، هغې ورونو پرونو یو اف آی آر درج کو په یو تن باندې چې د هغه نوم دی عبدالله، کوم چې د سپین جومات محله افغان کلمه پېښور اوسېدونکی دی. ملزم عبدالله د دې نه درې ورځې وړاندې هم چې کومه دغه د پښتو ژبې سندرغاړې ده، ډېره مشهوره ده ګلپاڼه، د دې کور ته د تلو کوشش کو او ګرفتار شو او پولیسو ته یې ورکړو. دغه اف آی آر دی د سیب په تاسو ګورئ هم دغه تن چې کوم دی، نو دی وایي چې زه د ګلپاڼه باندې د هغې په بس مین یم، به عاشق یم، به او په څلورم ځل باندې دی د دې کور ته رسېدو چې کوم د دوی کور دی په پېښور کې، هلته کې د تلو کوشش کو، بیا د ګلپاڼې د رونو په مدیریت کې د دوی په ضد باندې یو پرچه هم کټ کړې شوې ده. په دغه هلته کې چې کوم درخواست دی هغه هم راغلی دی، نو دې باره کې یو خبر دی، بیا د اخره کې یو خبر هم کوم چې ګلوکاره ګلپاڼه کا عاشق چوتی بار ګرم چاپ هم چاپ سلورم زلمانی دا یو اخبار کې دا خبر راغلی دی چې ملزم عبدالله د دې نه درې ځله وړاندې هم د دغه ګلوکارې کور ته تللی وو. دی وایي چې دلته کې توتو میمې جګړه پکې هم شوې ده. د بیا د پولیسو د وینا تر مخه د ګلپاڼې رور صدام حسین ولد غلام حسین پولیس ته وویلو چې د تیر یوې میاشتو نه روان دغه سړی د دې په کور کې د تلو کوشش کوي چې په کومه باندې جګړه وشوه. د ملزم نوم عبدالله دی، خادم الله یې د پلار نوم دی، د افغان کالونۍ پېښور اوسېدونکی دی او موټر سایکل یې په ځای پرېښی دی او باغ نیمې کامیاب شوی دی. د نهه بجې پرون تللی وو. زمونږ په دې پښتون معاشره کې او خاص کر چې کوم سندرغاړي دي یا ګلوکاران دي، نو دوی بلا مینوال لري، خو ځینې خلک د دوی دغه ځایونه چې ښکاره کې ووي ورته چې دا په پلانکي ځای کې اوسېږي، دا صدر کې ده، دا په ډیفنس کې ده، دا په افغان کانونی کې ده، نو بیا چې کوم د دوی مداح وي، عاشقان وي، چې دوی سره مینه ساتي د دې هنر سره دوی سره، نو هغه بیا ځان رسي. نو ځینې پکې بیا داسې د عبدالله غونته کې عاشقان هم وي چې ده درې ځله وار هم خوړلو او اولاد ته هم لاړو، خو بیا هم نه سمېږي او په څلورم ځل باندې کوشش کو چې زه دغه ګلپاڼه وینم. نو زه به صرف خیر دی یو مشوره ورکړم، موږ سره دا اختیار نشته، خو چې کم از کم یو سلفي ورسره وخت کې عبدالله سره، نو زه به د زړه ټول ارمانونه پوره شوي. هغه موټر سایکل پرېښی دی او بیا تښتېدلی دی، تللو پولیسو ګرفتار کړو. نو چې کله هنر کوي، فن ته راځي او دغه شانتي، نو بیا ډېر واړو واړو غریب غریب مینوال هم وي، نو دغه د غریب مینوالو لږ شانتي خیال ساتي، خیر دی. او دې ستاسو هېڅ نه کېږي که یو تصویر هم ورله وختو، څه مسله نشته. نو مهرباني وکړئ داسې قسمه عاشقان مه خفه کوئ، دا په تاسو باندې مهم خلک دي، تاسو سره مینه ساتي. عبدالله به راغلی وو، یو کپ چای به دې څښلی وه، یو تصویر به دې ورسره وخت کې و، نو ستا وپېسته. خو دغه عاشق چې ستا کم دی، نو دی به سور کې او خوشحاله به مو ویلل شوی به مو. نو خیر دی چې کله مو نوی فن کوئ، نو بیا مینوال او عاشقان کوي. تاسو خو مشهور د دغې خلکو د وجې چې دا مینوال په نوم تاسو ته چا در باندې لوبیا نه خرڅوله، نو بیا چې کله مینوال وي، نو بیا دغې خیال ساتئ. وسلام.